بیماری کې بیا د ټولو نه غټه بیماری دا وي چې کله یو انسان ته الټۍ ولګېږي، وومیټنګ چې کله ولګېږي، فقط موږ ځان سره په خندا هم شو چې هغه دا وي د دې الټو دپاره هم دې بیمار ته موږ 9 کاله او 10 کاله علاج وکړو، خو تر اوسه پورې د الټۍ ونه درېدلې، دوایانې نشي خوړلی، نو په ده باندې به دوایانې کار څنګه کوي؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ډاکټر صاحب، د نورو چې په حوالې سره به څه پیغام ورکوئ؟ دا نن چې د 19 اگست د پیر ورځ ده، 2023 کال دی. زه ډاکټر حیدر علی مومن، سلامونه زما له خوانه ټول قبول منظور کوي. پیغام زما همیشه تل د بیمارانو لپاره او د بیمارو په باره کې پیغام وي. بیماری هر یو خطرناکه بیماری ده، خو په بیماری کې بیا د ټولو نه غټه بیماری دا وي چې کله یو انسان ته الټۍ ولګېږي، وومیټنګ چې کله ولګېږي، موږ له داسې ډېر زیات کیسز راشي، بعض اوقات موږ ځان سره په خندا هم شو چې هغه دا وي د دې الټو دپاره هم دې بیمار ته موږ 9 کاله او 10 کاله علاج وکړو، خو تر اوسه پورې د الټۍ ونه درېدلې. بعضې وومیټنګ ډېر زیات دومره خراب حالت ته لاړ شي چې هغې ته بعض اوقات ډسپیجیا ویلې کېږي، یا مختلف ټایپس دي چې هغې کې موږ بیا ګورو ورته، لکه بعضې بیمار موږ له راشي هغه چې څه خورم زه هغه الټۍ کوم، چې زه سسکم هغه الټۍ کوم، لکه تر دې پورې چې هغه دا وایي دا دوایانې نشي خوړلی، نو په ده باندې به دوایانې کار څنګه کوي؟ نو زه ټولو ته دا ویل غواړم که ستاسو په کور کې داسې قسمه بیمار دی چې هغه دا وایي چې دا الټۍ کوي، چې څه خوري هغه الټۍ کوي، چې څه سکي هغه الټۍ کوي، بالکل د ده روغ ورځ نشته دی. لکه موږ له داسې بیمار راشي هغه دا وایي اوس سهار هم الټۍ کړي دي، اوس چې راتلل الټۍ وکړلې، چې اوبس کې هغه هم الټۍ کوي، دا بیمار به ورځ پر ورځ خرابېږي، مینټلي به هم ډسټرب کېږي، او د کور چې کوم خلک دی هغه هم ځان سره جدنو ډسټرب کوي. نو داسې قسمه بیماران چې هغه د الټو د بیماری سره مخ دي، وومیټنګ ته شوی دی، نو ریزن معلومول خو ډېر زیات ضروری دي. خو داسې بیماران چې هغه بیا هم هغې ته نمبر نه ملاویږي یا هغه لرې دي زموږ نه، نو زمونږ یو ډراپ دی چې موږ ته هغې ته یو ډېر ګډ ریسپانس ملاویږي. موږ زیات تر بیمارانو ته ورکړي دي چې پای کې موږ سره دننه په دغه فارموله کې لکه پاسفورس یو میډیسن پکې موجود دی، کیو پرمیٹ یو میڈیسن پکې موجود دی، د دین علاوه اپیکاک یو میڈیسن دی چې هغه ورکې موجود دی، د دین علاوه نور د مختلف میڈیسن دی، لکه 7 میڈیسن موږ یوځای کړي دي، هغه موږ یو فارموله جوړ کړي وي او هغه ته موږ چې د وومیټنګ 30 نوم باندې ډراپ نوم ولا موږ ورکړي دي. نو که داسې قسمه خلک وي هغه ته د الټو مسله ده، په کور کې ماشوم دی، غټ دی، چاته د الټو مسله ده، صرف دغه یو سیس به خیال ساتي چې کوم د مور په استعمال نو هغه ماشوم ته به دا ډراپ نه ورکي. نور کچري ماشوم دی که غټ دی، کلوي دی، کوړو کې دی، هغه ته وومیټنګ 30 سحر غرب ماخام درې ټیمه چې ورکي، ان شاء الله ویدن ون ډے کې به هغه د الټو دا مسله ان شاء الله کور شي وي، او کوم مسلسل استعمال کوم د ته بیا کلم په جون کې د الټو مسله بیا نه راځي. نو خبره دا ده چې تاسو نږدې یو تکړه ډاکټر لور شي، هومیوپاتیک یو تکړه ډاکټر وګوري، هغه نه ټریټمنټ وکړي، او کوم نوې زمونږ هسپتال ته راولي، او کوم نوې دغه ډراپ لوالي، ان شاء الله الله به صحت درکړي. ډېر مهرباني.